ए वीडियो देखा फुटेज साइड देखो जदर से जदर कल देखे ने में जो वीडियो को में वीडियो जो मजा आ रहा جټو خو ته اخره کې چې مونږ لري خوک لو دی ویلا امه خاله کې نه ټینګ کې نو تا ونه کې نه ویلو چې مونږ خوک شو دی ویلا صحیح صحیح مونږ جټ کې